زما یو دم غړ د افغانستان روان عمر کې چرتا تاسو دوی چې تاسو مړی پتی دوه کم پا افغانستان ته عمرې ته روان افغانستان له عمرې ته روان توجه خبر در باندې سر نه کوي سمغه مټاک بادام نه مټاک بادام نه اډه رزان هرسي سمغه یې توجه میں تیرے نام پہ مرتا ہوں وہ تیرے نام پہ مرتا ہے اور چمن چمن کلی کلی تو میرا علی تو تیرا علی اور وہ سج ہے کہ خطرے اغیار بولے گی دانا توے دجانان غال میں پگلن خیست کی گی گلن میں جانان تا پکتل خیست کی گی او بلالو خبشی ہو سچ دنائی خلق پوری ہر طور پدغ خورو لغلی دلو خیست کی گی ہر طور پدغ خورو لغلی دلو خیست کی گی او دانو چی توی مدینہ کلی اول نا مدینہ وا دانا توی مدینہ کلی اول نا مدینہ وا یسرب نا مدینہ شوا تچی ور تدیس تا پتلو خیست کی گی او زما درود سلام پزان منظور کا پیغمبرا صلی اللہ علیہ وسلم زما درود سلام پزان منظور کا پیغمبرا عمل دا درودنو پلستر خیست کی گی عمل دا درودنو پلستر خیست کی گی انتہائی والے بل احترام علماء دیوبند مدرس صادقیم علی الایمان للبنات چادر پوشے حوالی سرا بلا علماء راج مشوی دی شیخ القرآن الحدیث شیخ رحم اللہ سحطانی صاحب دامت برکاتہم اغیم فرما دی زمان آباد ددری تلاوت آباد اغیم اخبر خیلات اظہار پیش کئی پڑ گفتگو کئی تل و توجہ سرکینو انشاءاللہ تل و توجہ سرکینو انشاءاللہ تل و جدہ واسر درد صرف وائی اللہم صلی علی محمد و علی آل سجدنا محمد محمد مبارک وسلم وسلم علی د مدرسې چادر پوشه حوالی سرا کمل پټه دی نه ورکې دا د عزت په پټه دا د حیا په پټه دا دانا ا دا غل پټه دا ته پکې پکور کې مبر دی دا غل پټه دا تا د چپلا کمل پټه درکې مور کمل پټه درکې پلاس کې درا سپاره درکې ترور برابر راځي بخاری شریف اخیری حدیث لے رو رسے بہت دانے شیخ سے ابراہ والی مگر دانے شیخ رحم اللہ قانی رو رسے شیخ رحم اللہ قانی سے اللہ ہی دیلے عمر کے برکت واچھے چادر پوشے حوالی سرچ کم پروگرام جاری دے تدا پر ختمو لگو آرم داد جاری کرچی رنگ داگر تا پوس نہیں کرچی دا ختمو کنا ختمو دا بدر اگر بورے نہ ختمے گی شیخ رحم اللہ حقانی سے تاسو ملی دو ماں ملی دو تاسو تبیل گراندی کنے دی گراندی دما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپل صحابہ باندیم گراندی پمو باندیم گراندی سمرا علیمان دی بچا بیا والیم گرانی بچا اپل علیم گرانی چادر پوشی حوالی سرا شیخ در باخیری حدیث وی چول بتوجہ سرکیلو زخ پر گفتگو کم قاسمی سے وی زوی حالی تلالم چرت تلالم چرت تلالم وی حالی تلالم ماچی ازدکر بیان کلو ماد خلق وی قاسمی صاحب ادھر بیان نہیں کرنا ادھر قادم کا سور بہت ہے درد بہت ہے دغا دکے یو نورا بدماشتے انتا ورشا دغا دیرے تا ورشا تا دا پتا ہو لگی چی دا بیحاری سر ہوئی مجھے کرد دغا دیرے اجری تلان توجو پھر صرف ما دا والی تسوک کے سلام دیوا چاو کلی سر دا نواما سر دا نواما نوالے کا خبر توقع کی دا نبیا سر وخا خبر توقع کی دا نبیا سر وخا خبر توقع کی دا نبیا توجہ کلچ ویہاری تلام
अगलूरा बदमाश उजरी तलाड़म देरी तलाड़म पला अनास्ते कुर्से के नास्ते लाश को धरा तशरा बोतल ही नहीं वाले दे पयो बतन पयो राशन प्रोते बल बांधे बल राशन प्रोते मज कला दख पल खुलेना दख खबरों कला खत्म नबुवत खत्म नबुवत खत्म नबुवत खत्म नबुवत जिंदाबाद حالت دالمان خلاف خبر ہی گئی تو ورد سر میں نورا بدمات چکر دا خبر ہو رہے دا اب اتر دا سوی خلق جسی مصر گٹ ہوئی پشا باندی بوتلی مشتو راشنی را واغستے قاسمی سے ابوی ماں بیان کو لخواہ کرا سراغو ولارو کلا بیان ختم شو اغلارو اب آندے شپر آگا اجی کلا اگدشم ماں بالخ باندے سر کے خو ابی ادا خبروں کا چاوہ دے پھر سے پلاست بہوکی چاوہ دے کارن سے پلاست بہوکی چاوہ دے پھر سے پلاست بہوکی چاوہ دے مفتی سے پلاست بہوکی اگر اخبر پیغمبر محمد رسول اللہ پلاست بہوکی وہ دو چھے کلستان را پاسی دم تک سپین جامع میں چولے وا تک تور تذبیب را سر تک سپین پڑکے میں والے وا تحران شم ماوی دا بس مسلمان شن ایمان مرول اغسر اولار دا غبر کتا داغا برکتو کما دلا دے الٹا جواب پر کڑو سبانا نو ما مانا بہو کے پیغمبر سر والو بیا پنج دن بعد پنچ دن بعد قاسمی سے بیا ویہار ترا ہو ام دے نورا بدماش دل غارا ورکا وی تا خدا نا پی جنم نورا بدماش ہوتا وی تا آغا سڑیم تا بیان کرو زار سر خواک سکو دیوال آرما زمائی دو مرگر دا افغانستان روان عمری سے چڑتا تاس دو ہے چڑتا سمڑی جی پتی تو باس کم خوا افغانستان تا عمری تا روان افغانستان نا عمری تا روان توجہ خبر در باندے سر نکی سمگا مٹاک بادام نی مٹاک بادام نی اڑی رزان خرسی سمگا یہ توجہ افغانستان زما د ملګر روان عمره ده چلتا عمره ده دا ځان خو له نوا د باسه وخت کار سم نه دي ته سبحان الله وی نچا الحمدلله وی خو ما هغه دم ځان مټاک بادام ګر کړم ما د مټاک بادام نه کینه وره ها توجه سره بکینه بیا وای توجه څنګه ما په شان توجه افغانستان په لاهور کې ما له څنګه توجه توجه ماوی کاچا دل کی دغ دشی زبران توجہ خپل اڑے دا پاسه بارل کی توجہ سو توجہ کدا وسرل کی جہاد میں نبو زندہ با او زمانی پیل کا شہر کا دا بیر شہر میں گم وای دا سپی میں جاد باندھی سمندر نبلی تیگی دا چا کاندل باندھی دا مائی دت نہ کمی سبحان اللہ سپی میں جاد باندھی سمندر نبڑی تیگی تا چاکنگر باندھے دا مائی عزت نے کمی تا جیل تلالا دا مائی عزت کا کم شو کا زیاد شو زو چت شما زمان غمر گر چکر امرو تلالا غیر ویزت دم بلوئی زن دم ولی نزی ستا ہے بیغ امر پر ہوانک دا مائی دشی منان پراتے دی عجیبا خواب راوا کل جا غیر ویڈا کلالو شن کم بستا ادرے دو بیغ امر باندھے سلام محچولو کبر باندھے سلام محچولو چکل او نشو پیغمبر ور لراغی پا خوب کے ادوان یاران لن سر لاپاس ور اب بکر او عمر او ما غالے کم راو سکم چی عمر عمری تا نرات لو تو خبر اداوا چی دقا یو سڑے بکی کافر مسلمان لو کافر کلمی لو بلس نا پیدو وی دن زبانے جوڑا گا خوب کی ندی اغل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راغی اتو ایدہ سڑی دے چیتا تیوے تما پیغمبر بخوا کے زما د دشمنان پرات دي ادا دی وای او جی سر دی وای تاسو سر دی وای په توره باندې تما د خپل دشمن وې ته زما دشمن یې د استاد دشمن نه ته خدای له خلاف خبرې کې د کار خلاف خبرې کې د استاد خلاف خبرې کې او جوړ بیا به سوک سو وای استغفر الله به خدا کار کوي تم جات نه خلل شیخ ته په انتظار دی چکل واپس راغم ٹول
خلق مال راه مبارك له وقت يرجو وقت يرجو مياش بكتير شوى غلا كورد العام ما دمرنا ببنا تبصكو تي بيبي تما توت شو تما مركر شو اول نظر غلي وذي جبك مرض لاري كنا او تار تور سيو تو ديش بي ويغاش بي باتروم دلال باتروم كده تحصر وعلي تما بي خلقو خلق كبه ومر بخوب كم دخلكو نصرونا جداكي زانت لك شال كبه وريخا اذر ذاتم بردغل ديوكي ومس بخوب كدر نمر سرونا پیغمبر برکت دې سماعت پیغمبر یاران سلور دي اسماني کتابونه سلور دي دا کوم فرشتي سلور دي او دا کتابونه په تبلیغ کې میاشتي سلور دي ما دې بیان کولو يم دا سلور دي نو ما ته دې مفتي دا و دینه پاکستان وکړه ما یې ودونه دې دا په پنګرم تیار دي ټول دې پنګرم باندې تیار دي سلور ودنه دې کرا دې کا توجه را دې بن پنجاب پاسکی او اوپر کے حروف چار نیچے کے حروف چار یہاں کے وہاں کے حروف چار ہتھیار ہتھیار اوپر کے حروف چار نیچے کے حروف چار یہاں کے وہاں کے حروف چار نماز کر رکھا تو نا لوکم فرشتی مذہبی کتابوں نا تبلیغ تو تبلیغ کی میاشتی ودورا چار توجہ ارس چار چار دی زما دا پیغمبر فرض آسو دی تا دھوڑے جواب رکا زخبر بیان ختم الگوارم علیکہ مجاہدہ تسنگر پا ابو خڑا سل پیغلی نا دا ورچ نکی در نڈیگیشا نموت سیڈر ہے نجیلے کا آرمان ہے ایک جان ہے پھر ناموس رسالت پہ قربان ہے وآخر دوانا الحمدللہ رب العالمین